غزل مطلب دی وای کفر نه راوتې وه تا بیا کفر ته وویسته کفر نه راوتې وه تا بیا کفر ته وویسته اومې خندل تا راته خندا کفر ته وویسته مننه وای چا چې د ظلمو سره سنګر ته ملا تړلې وه چا چې د ظلمو سره سنګر ته ملا تړلې وه هغه ملالۍ خپلې حیا کفر ته وویسته مننه وای زه کافر کېدی شم خو پښتو ته کفر مه وایه زه کافر کېدی شم خو پښتو ته کفر مه وایه تا خو مې دا ټوله پښتونخوا کفر ته وویسته السلام علیکم مینوالو امید لرم چې ښه به یې جوړ به یې او د خپل اړخه د ګرین سټوډیو چې کوم ملګري دي تاسو ته هم هرکلی وایم او مینه وایم چې زمونږ تاسو خپل پروګرام زمونږ کلي ته راوړی دی او خپل تعارف زما داسې زما نوم غفور دی کلامي نوم مې شباب دی د اکوړه خټک د سیمې سره تعلق ساتمه نو په خپل وار زه هم تاسو ته یو کلام ډالۍ کومه وایي دا اوس دی که نه خدای ازلی د چم نه تښتي دا اوس دی که نه خدای ازلی د چم نه تښتي زمونږ د لیونو چې تل سپرلی د چم نه تښتي مننه وای چا بیا جوړې د تورې لوپټې نه انکار کړی چا بیا جوړې د تورې لوپټې نه انکار کړی ملاله د وطن سهار وختي د چم نه تښتي مننه دوستي چې د نقاب او د ښایست ترمنځه وشوه دوستي چې د نقاب او د ښایست ترمنځه وشوه قسم دې پر اختیا به خاپیري د چم نه تښتي او یو جنگ خو د خوشحال او احمد شاه په نوم تیار کا منظر صاحب د ډالۍ وي چې مننه یو جنگ خو د خوشحال او احمد شاه په نوم تیار کا ته ګوره چې بیا څومره لیوني د چم نه تښتي ډېره مننه او کشور شو چې بس نور د شونډو غله نیول پکار دی کشور شو چې بس نور د شونډو غله نیول پکار دی زاهد او شیخ په ټولو کې ړومبي د چم نه تښتي او مننه او چې چا سره مې یو ذره کینه په زړه کې نشته همهغه خلک پاتې شول باقي د چم نه تښتي او رقیب دی که اغیار دی که ملا دی که زاهد دی رقیب دی که اغیار دی که ملا دی که زاهد دی سبا به مې جانان چم ته راځي د چم نه تښتي مننه شباب د سپرلی د راتلو زیری و دروغ شو شباب د سپرلی د راتلو زیری و دروغ شو بلها مرغۍ بلها پر پرکی د چم نه تښتي ډېره مننه د غزل مطلب ده چې وایي چاته پر هر راوړی چاته یې مرهم راوړی چاته پر هر راوړی چاته یې مرهم راوړی زما قاتل زما د وخت سترګو ته نم راوړی او تاریخ گواه دی مونږ پرې هسې بدنام شوي یو خو تاریخ گواه دی مونږ پرې هسې بدنام شوي یو خو زمونږ د ښار هرې کوڅې ته تاسو بم راوړی او مننه وای زمونږ رهبر زمونږ د عمر خوشحالیو په نوم زمونږ رهبر زمونږ د عمر خوشحالیو په نوم د وخت د سره یې د خوار ولس ته غم راوړی او تاریخ ژوندی به مدام کوم یو ساتي ته ووایه تاریخ ژوندی به مدام کوم یو ساتي ته ووایه پلار مې ټوپک راوړی ما کور ته قلم راوړی او مننه وای تاریخ ژوندی به مدام کوم یو ساتي ته ووایه پلار مې ټوپک راوړی ما کور ته قلم راوړی او ما قتلول او بیا د کلي رقیبان خندول دا خو کرم دی مړی دا ستم دی کم راوړی مننه د وخت خدایان دی د خدای طاقت په ما وګوري وایم په جار چې مې ایمان په خپل صنم راوړی او نور د دوزخ په اور د خدای نه خلک مو یروه نن شباب خدای ګو دی مولا پسې قسم راوړی مننه وایي نور د دوزخ په اور د خدای نه خلک مو یروه نن شباب خدای ګو دی مولا پسې قسم راوړی کلام بل دی چې غزل مطلب دی وایي کفر نه راوتې وه تا بیا کفر ته وویسته کفر نه راوتې وه تا بیا کفر ته وویسته اومې خندل تا راته خندا کفر ته وویسته مننه وایي چا چې د ظلمو سره سنګر ته ملا تړلې وه چا چې د ظلمو سره سنګر ته ملا تړلې وه هغه ملالۍ خپلې حیا کفر ته وویسته مننه وای زه کافر کېدی شم خو پښتو ته کفر مه وایه زه کافر کېدی شم خو پښتو ته کفر مه وایه تا خو مې دا ټوله پښتونخوا کفر ته وویسته مننه وای شکر دی اوس مینه جنتي شوه شک پرې مه کوئ شکر دی اوس مینه جنتي شوه شک پرې مه کوئ شکر دی د کلي یو ملا کفر ته وویسته او مینه که ګناه ده نو د خدای باره کې څه وایئ
مینه که ګناه ده نو د خدای باره کې څه وایې مینه دې زما په څه ګناه کفر ته وویسته او مننه وایي بیا یې اننګو ته جهنم جهنم مه کوه دا خو دې قسم دی چې رڼا کفر ته وویسته او تا مې ابتدا د محبت کافره کړې ده تا مې ابتدا د محبت کافره کړې ده ما دې په جنون کې انتها کفر ته وویسته مننه هسې مې یو بل ته په بڼو بڼو کې وکتل ای شباب خلکو مې د غلا کفر ته وویسته ډېره مننه